بیا مو د ضمیر چا د مغول سره سودا وکړه بیا مو د ضمیر چا د مغول سره سودا وکړه بیا د خوشحال خان درن تنبور خبره چا وکړه بیا مو د ضمیر چا د مغول سره سودا وکړه بیا د خوشحال خان درن تنبور خبره چا وکړه او هغه یو سړی چې مې د زړه د باغ کښې ګڼه هغه یو سړی چې مې د زړه د باغ کښې ګڼه هغه یو سړي رانه د زړه له کوره غلا وکړه او هغه زړه چاودلې پښې تڼاکې فطرتلې دی هغه زړه چاودلې پښې تڼاکې فطرتلې دی چا د دغه ښار د کلندر پوښتنه بیا جی هغه زړه چاودلې پښې تڼاکې فطرتلې دی او چا د دغه ښار د کلندر پوښتنه بیا وکړه شعرونه ورته ویمه د خپل ورور اقبال مومند غزل ارواح خادم چې د تکړه یارانو یارو ما زه نه مړ کېږم شاید صاحب چې د تکړه یارانو یارو ما زه نه مړ کېږم زه د ژوندو خلکو د ښارو ما زه نه مړ کېږم او زما د مرګ ارمان که هر څومره اغیار وکړو زما د مرګ ارمان که هر څومره اغیار وکړو خو لا د خپل ولس په کارو ما زه نه مړ کېږم زما د مرګ ارمان که هر څومره اغیار وکړو خو لا د خپل ولس په کارو ما زه نه مړ کېږم او نه نو دوی سوی چې دی یو دی دی به وبرځو نه نو دوی سوی چې دی یو دی دی به وبرځو یوازې نه ومه کتار ومه زه نه مړ کېږم ډېره مننه ته د ټوپک سوري ته ناست وې خو بیا هم یارېدې ته د ټوپک سوري ته ناست وې خو بیا هم یارېدې زه فن پرست ومه فنکار ومه زه نه مړ کېږم ډېره مننه او ما پرې د امن د سندرو زمزمې پوکلې ما پرې د امن د سندرو زمزمې پوکلې په لیونو سپو کې حصار ومه ما پرې د امن د سندرو زمزمې پوکلې په لیونو سپو کې حصار ومه زه نه مړ کېږم او یا پښتو ستا په سر مې هر تهمت په سر واخیستو یا پښتو ستا په سر مې هر تهمت په سر واخیستو یا پښتو ستا په سر په دار ومه زه نه مړ کېږم او اخیری شعر دی چې اوس خو اقباله د هر چا په خوله نامه و زما اوس خو اقباله د هر چا په خوله نامه و زما چې د هر چا په خوله تکرار ومه زه نه مړ کېږم ډېره مننه